يا ابا يوصل بنجيك ما يخبرها شو تعقلها من عوضي يا خدا يا ابا قداش زور اول خلقت يا يا كلنا كان شو زور اول اروى بشرفات زور هذا كينا سو بيسي بولي بيسي بريدا ما دلت برتو يا ما دير شال دبر فرشل دجي بروجي كينا اروى كينا كينا سار سار دا ابے گورا کڈ کشکور بچا تیر تا وی دما اول بکلا کلا غم کنا او سو بس ترا شکنا ایزوانی مرگا خلق چ روٹے خوری نو بسم اللہ وئی او یو تی چ گھانی وے چرتا خیال مامت کو دے رکھ کے نہ دی بوتلی او مورے خیال مامت سر سر ٹوڑی دے ٹوڑی ا زمن دے غریباناں نو پرشکو کی نہ کینی دا خو می دے ڈکش کور تو قتل نو دارون باچا گانا رات را یاد شوا نہ سو کم ستان دی نخری دی چے سر پراٹا غواڑی تل کارے سر تنورے غواڑی او سلاد نو بغیر روٹے نخری بس بس زد نور خدمتون نشم کوری مال انگور راولا وا زیدر نہ کبر اور ما زال دے انگور غم پخپلا کوا ہا ایلی منیا تا دمرے جن کے جتا سر رکشکی کی نی سوک زی سوک رازی ترو س پورتا یم کو خانہ کا توبہ وبا سموری زپاغ ڈریورانو کی نیما ازان تے شپاڑ شیشی لگوری او دسی سی گوری دار چا خور موری ز پر دو خند من تن گورما دا انگور غم دے زال پخپلا کا ٹھیک دے ٹھیک دا زب زال انگور پخپلا گورم آرشتا گل خان کا کہنا دی اگر سوال جواب کرو چې زما لور د کالج ته بوزي او بیا دی واپس راولی اخا بس او رشتہ ها د پیسو خبره دې ورسره کړی کنه آ او ته بي غمو سما سر خبره کړی زه چې شول دا روټه خپل بیا ورزم بچی ا ګولې تر ورسره بي خبر وکا تا خي سوی بنن نه پس رکشرا ولی او تا به کالج ته بوزي را بوزي ډیره خره داجی داجی زه خویم چې زه دا سبق نور پرې دما او ځان له خوند کې نوکری وګورم ځکه چې تاسو په پنشن باندې د کور خرچې ډېرې ګرانې دي و بچي او خیاران وی چې اول خره د ځان وخی او بیا خره د کار وخی ته به سبق وې خطا لیم بکې نو بیا به در ته نوکری ملاویږي کنا او بیا ستا وعده هم کول دي کنا ګوره کنداجی زواده نه کومه او چې بیا زواده شومه نو ستاسو خیال به څوک ساتي نرګس بچي دا حق لار ده لولو ته یو نه یو ورځ د خپل پلار کور پرېښودل وي او خپل کور ته تلل وي بچي زما خیال دی هغه رکشه راله خره راجي زه ورځم څه بچي د خدای په امان خدای خو یې د ټریپک داس پي تور مر سپي ساتي د دې اړو ترې کیو نشي ما نه ټیپ کوس کو لکه مګ نه ټیپ سره کوزه خدای دې خرکا او نیم سوم ځان لا غشته و دا هم خراب ده یا خدایا نو کلک مال دار دې پیدا کړي و نو سو تا سره د سکه مې ده او کلا دې اکټر پیدا کړي و لکه د بدر منیر آ دای چل کې چاته کوي او یاد یې هغه محمد حسین سواتیرانو جوړ کړی وې یار جهانگیر پیدا کړی د سهار نهو بجې به شوټنګ نه د مازیګر درې بجې راتلم او د مازیګر به بل ورځ سهار راتلم دا کله کله پکې دوه ورځې غیب وم ښکاري داسې چې د مور د هغه انګور ارمان مې پوره شو د تینه ښه انګور به چرته یاره دا خبر چې دا سوق تا دا چالو تا اے دا بغ بغ ولي ګوري
نجنه زتا سو خنو ګورم ما دی خوا قتل هغه مخامخ د ګولی کاکا کور دی کنه ا د ګولی کاکا نو راځي هغه ز کالج ته بوزم نو ما خوا خوا قتل خا خا زره ګل خان کاکا لوري ما نرګس خا خا تاسو ویجی ا راځي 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 کین کین راځي خلک سورلې مخ کې کېنه او شاته کې نه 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 غلط شو ما سورلې رسو کېنی زما کې کېنه ډرایور مخ کې کېنه راځي راځي صح کولې سترګې دي اے سني وې مجلا تاسو مې سني دي ویلې ما خو کلمه ویلا زه چې سورلې کېنو مورشکا سړ کوم نو کلمه ویما خا خا زه سهر برکشه مباسی کنه اودیشا خدا مور ستا ته سو وایم چې زوی د چا په مینه کې تباه او برباد شو یاره هغې ته به څنګه یم چې زه تا سره مینه کوم ځم سبا چې هر څه کې ورته به ووایم او زه اوږده کېږه چې سهار په وخت پاسې ظالما زړالو هم چې زه تا سره مینه کوم یا خو به راته هم وکي او یا به راپسې سپلهر وباسي بس او خدایه پرده مو ساتي ته اوس راغلې او زه ستا د نیمې ګنټې نه انتظار کوم په ما دې کالج ته تلو ناوخته کړو نجنه زه خو ناوخته نیم راغلی او زه پېشمني مال راغلی ما پښمنې مالې او کنه چې زه چې پښمنې کې راپاسم نو د مانځ نه پښ نه وده کېږم مې کوم د شومه اته نه پتا سو باندې ناوخته شي نو زه خو په هغه وخت راغلی ملته راځي کن راځي راځي یو خبر واورې جی سي چل دې اغه جی ما اغه اغه وایا سي چل دې جی ایسم نه ایسم تاسو کېنی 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 جوړ چې زه اظهار ته شوم همت مې بغاوت وکړو دا هغه وخت چې په یوه راز ته محبت نشو ته اوس لاړ شه خو بیا لږ پټیم راځه خبره وري بیا څه دي اغه جی ما تاسو ریو خبره کول غوښتل جی اغه جی ما ویلی چې اغه اغه اوفو الته دی را پسې ما आवाज وکړو دلته دی را پسې ما आवाज وکړو اخر ته سویل غواړي جی ایسم نه ایسم نه خیر دې بیا به شي بیا به وم تاسو تاسو تاسو
خیال کې د بل چا تصویر زه خو لیونی کړم یاره ستا تصویر خوب دی او که خیال دی نه پوهېږم زړه کې یاره جوړ شو زما ستا تصویر دادا کله راځي ما خو چې پړومبي نظر ته ولیدې نو زړه مې در باندې پیل خو بس همت راکړې نو چې د مینې اظهار مې درته کړی همدغه حال زما او ملنګیه چې زړه مې په تا بېللې خو د زړه خبره مې او خو زه ستا پړونی ته په دواړه لاسي سلام کوم چې د سره پرېوتو او په ما دا احسان وکړ خو دا راته وایي ملنګیا چې ستا مور وما قبولې کړي او که نه ولې به دې نه قبلې هغې خو ستا په شان انګور ده خدای غوښته او بیا زما د واده زما نه زیاده تادي په هغې ده کښېنه خورکه کښېنه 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 دا ډېره مهرباني خورکۍ چې نن زما کوم ته راچکر شو ګوره وروره که ته زما سکر ور نه یې نو دیني رور خو مې یې که نه او بیا دا څنګه کېدی شي چې خویندې به د خپلو رونو کرې نه ځي ښه وروره دا راته ووایه چې ستا هغه زوی زرخان څنګه دی وخورکۍ د خپل زوی زرخان به ورته سوی یم هسې مې دوله نه دی خورې هغه دولت لالچ لیونی کړی دی سل ځلې مې ورته وویل چې پردي سل کورونه بران کړي نو خپل به یو کور آباد نه کړی شي خو زما خبره نه مني هغه هسه مې دوله نه دی خیر دا راته وایه خورکۍ چې ته څنګه راغلې ګوره وروره تاسو ته خو پته ده چې زما زوی سلمی شو زه هغه له واده کول غواړم زالین ګور راوستل غواړم که تاسو ته څه اعتراض نه وي نو زه خپل زوی له ستاسو لور وخورکۍ چې خور مې ورته ویلي یې نو ورورولۍ حق به پوره کومه کله یې چې مرضي راشه او زما لور ته د کودن نښه واچوه
اخلم جبار خانه دی سانی ولی دی وقت را لی ای خوده کنه خیر چه دی زر خانه زمانت می کنسل شو آقا اسپکتر نواز نی یک دلی ونش پیلا پس لگی دلی بلا دی واخلم اسپکترا باغچی دا جالی وولو زی نو مسکنی دا باچا سنگل بی او زما پا سنگل ناس باس ستاخکار خو کولی شی خوی ستاخکار نشی جوڑی دی هچرینا خوزر خانا تا گرفتاری زما دیوٹی دا اسپکترا دا دستان اخلاس اول زما پختو دا ولی چه دا زما میلمه ده او زما دا میلمه بیزتی زما بیزتی دا او زما بیزتی بل مرگ لعواز ورکول سرخانا سرخانا زما او جیتا پا غیر اجازت را تلل خپلا میلمستیا او دا دی ورده ایزت وگانا اسپیکتر ازا کنینو گوترا کاغم بلا دی واخلم وا زرخانه وا دا زړه خو مې وای چې ستا نرتوب ستا پختو او ستا ښځړیتوب ته په دواړه لاسه سلام وکړم په دواړه لاسه دا زما د ښځړیتوب درته چا دومره صفت کړی دی دا کم د نسړي بچی او چې زما یې درته دومره صفت کړی دی زما یو خبره ښه په غور سره واوره پیشو د خدای دپاره منګک نه نیسي بلا دې واخلم څه مطلب زرخانه مطلب دا چې نغدو را شماره هنې کې پیسې پیسې داسې وې زرخانه داسې وې ته به مانې پیسې غواړې که زړه دې ښه یي او که بدې پیسې به راکې ولې چې ما له ستا د کوره تیاره نه راځي او بیا دا شل سېره وسپنه د دې دپاره ګرځوم چې د دې وصولي زه ستاسو غونډه کې خلکو نه کوم پیسې راکې او که نه یې سوچو ته نه نه زرخانه نه پیسې چې د سونه پکارې مانه واله یار خو هغه سړی چا چې په ما مجبوري کړې ده دلته راولې هغه سړی به دلم راولم خو پیسې را شماره ولې چې ماښامې کېدو واله دی او تا ته پته ده چې زما ګزاره بخیر د ټنګ ته ګور نه کېږي مورې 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 یا زما مور شو ما بس مور غلطی کو تباہ دیکھو سارے پڑ لے رہے یار نہ روتے تو سر دو یار مان تپوس کو بیکڑے میں بیا مت کرا اوس خدای خبر چا یا الله زما مور چې هر چا کړه تری زما رشته غوښتله ته خدای پاک ټول خلک ګونګیانو خېږی ښه چې ډوها ورته ونه کړي غر کې کوم نو اما ته وګوره یار تر دې کوچو کې داری کوزه اوس راځم ښه بس ما ته په دروغو قسمونه مه خوره
خپل مور دی پخپل د پلی جنا غختول ولګل اوس ما تاسې بهانه کې ما دی خوده وې نرګس کله تاسو باندې کوم نو خو ما خپل مور چا کړلې ګلې دا او نه تاسو دروغ چې دا دروغ نه دی نو نور سړي چې تاسو مور تعالی رښتیا غختول دي نو تا نه دومره تاسو نه کوي چې تا نه کوم جنا غواړم دا خو غم دی نرګس هم دا خو غم دی ما دی خوده وې کومور ما ته ویلې چې تاسو کوم جنا کوم او نه تاسو خبرم چې کوم جنا غختول تر دا بس بس زستا به یو خبرم یقین نکوم ته دوکه بازې دروغ جنې زما خبره خو نرګس ته زما خبره خو راکنه او دار څه زما دې مور دلاسه اوس خدای خبر چې دا چا کار تلی دا اوس څوک دار ته خورکې چې تاسو یې کار څه کوي رور جانا ته تاسو نه سفر دا زما زو خو سمودا ریړم لګولې دا کال دوی د ټاټکی مزدوریم کړې دا پنځه شپږ میاشتې خرګاړم چلولې دي خو اوس د الله ډېر فضل دی اوس خو هغه څنګه په قانون کې دا پیرون نشي لګیدې هم دغه شان د خان زرداد خان خور یو خرګاډي چلول والا خزه هچره نشي جوړې دې هچره نشي جوړې دې خلاصه سرخانه خلاصه تم تم من مرلا ستاد خور غوښتنه بار راغلی دا خلاصه خلاصه ما خو څه د سوال روټه نه ده لکه د وظیفې د دې خیرمارې او خوار پړکې چولې کې واچوم خوښه پلاره واره بوډۍ نن خو دې زما کور ته د راتلو غلطي وکړه خو که بیا دپاره دې زما کور ته راتلو غلطي وکړه خو بدلې نه زړه یې موزه زما د کوره وزه نلا تا یو مل منا یو تور سری تخبل کو رو شړلا تا د خو نکل غریش پر زانه غریش نه تمه تا می د دې کور زکه په بیزته باندې وستا چې تا خیرمان خلک تا سما د برابرې نه دی نه دی زما د برابرې سما په دې کلی کې عزت ته شهرت ته دولت ته را سره څکه خو ماته د دې کلی هر سړی په دواړه لاسه باندې سلام کوي سرخانه تا تک د دې کلی خلک په دوه لاسه سلام کوي نو ستا د ګندګیری د وجې خو یاد ساته چې ستا دا شان شوکت د بنګلو هغه بار دی چې دا هغه پروردګار یو ترس دی خوړو نو بیا به لکه د بنګلو تاس نس پروت دی خلاصه خلاصه چې پدې کنده خوله باندې ما ته پلارونه وای اوس زما د کورا اوس زما د کورا خلاصه بلاره خلاصه درته وایم تا کور زما د نکو دا هغه د مرګ نه پس د دې کور وارث ته جوړ شي او ستا د مرګ نه پس په دې کور وارث سجوړېګم ما مموش برو پلارا ما مموش برو وا اسینا چې د مرګ نه مخ کې دی په مړای باندې چاړه راکاګم سپوشوي خدای پامه سه
صبر وکړه داجی صبر وکړه کی دې شي زموږ په نصیب کې هم دالی کلی په دې خو زما سره چوي چې تقدیر او قسمت مونږ سره دا بدول وکړه بچی مونږ سره دا بدول وکړه رشتي غختوله تلوي اغيدر تسوغل بس چوبكي بم خيري بچي اوس بخه فشي استاده بنانه بغیر چتنو يا خدايا پاکه مور خدای دې زما زلو چي خو ترا تو اغيدر تسوغل رشتي در درکاو که خدای مکه خدای زما سوال مطلب دا چي ک انکار درته کو سيبل سده ته وين بچي رشتي په نصیبونو کیږي يا پاکه پروردگار اوس مور مې پالګر شوي دا مورې سپا سپا را تو وي چل سو رشتي درکاو که انکار اغه خلکو درشته را کول نه انکار وکړه دې ما خدایا ست ډیر ډیر مهرباني تاسو ما سوال قبول کو نن به شکرانی سوال لسیب نه پر کوم وعده مې در سره وعده مې دا اے لیونی بچیا اغه یې مال درشته را کول نه انکار وکړه او ته خوشاله یې تاسو شي ا دې دا پاره موري چې ما دلې یو بلنګور پنه خکړی دا پنځه وخت مونږ گزاره د موري ثوابي روجي نسی او چې د کور د کارون نوزګار شي نو جانمات راولي او نفرونه وي دومره خجینه مې درکه ترې دا او ځواني مردا تا ما ته مخ کې ولې نه وي دی غوړشه څو تا خجینې او د چالو دا موري غا ګلخان کاکان دی ګلخان کاکان دا غړو دا از چې ریشکا کې سکول ته بوزم را بوزم تا راته نو بیری اے په دوه روزو کې دی دومره غټ کار وکړو بس مورې دا مو زستار لپاره کوم په ماما یې زستار تر نه غوړې او دا مو زستار لپاره لګېما چې رنګ ګور دی راځم د کور کار بدره کوي مورې ګورې بالا جنې ما ته دیو کا اسې نو څو بل څو کې درنو غوړې ډېر خېم ګور به درازو جوړې ګورې اوس خو د خپل ځوی د پاره اوم نه نغوي کر زم یا الله ته مې ملشي دا صوب گزار خانه جبار خانه دا هغه مخبر دی چاچی پولیس دستا په سر باندې مخبري کړې وا چې تا زما په ډېر کې ها تا مخبر دی چاچی زما په سر مخبري کړې وا په داسې سړی په داسې پیړی گزار نه کې نه پکې په داسې سړی په سی بدا تور بابا را لې او ټس پتی وباسه بلا دی واخلم دسته پورته کا پلارا دز و خونه زړنګا شا چې دسته پورته کوم خو سبب جیل کې زبرو دیم کنا بیا راکا دی خو دا فرض بده زه پورا کوم نن می منالا او می منالا نن جو خيار ما غي گيريگي نا او چ کلم گيريگي نو د دوانو په نا کلاکا گيريگي قربان زرخانه غسنگا اغه داسه اغه داسه څنګه چې دې راته دا دوانه نیکان گیر شو د دې قتل د مخې ګوا زپخ پلن زپ په دانه کې بیا کوي ور کوم چې دا قتل ستا دې څوک کړی دی تاسو زرخانه تاسو تا په عدالت کې کوي ورکا نو زما زه خو بل په سي په تختو کې دي هم دا خو زه غواړم کنه هم دا خو زه غواړم چې ستا دا زه پا
پانسی په تختو خېږي او کته پښ کول غواړي نغدو راشمار نغدو زرخانه خان خدای ته وګوره تم پټ لاس باندې پیسې ورکا کني زوی دې پانسی جو ټیک دا پیسې خو بدر کو ډېر بد دی زرخانه ډېر بد دی ما ته پته ده چې بد مې وکړل پته ده راته خو څوک م دا عادت نه مجبوره یم او پیسه مې کمزورې ده بلا دې واخلم پیسې راشماره چې سما یو ملک صاحب په لاس نه ورچو مهرباني اوس کې کړه ملک صاحب مهرباني ملک صاحب سو ډیره مهرباني چې تاسو زما د غریب زیات راغ دا بیل خبره ده چې ته غریب او زه امیر یم خو د الله په نظر کې غریب او امیر دوانه یو شی دی مهرباني ملک صاحب دا تاسو خو سړی ته وبده خو درته ملک صاحب چې تاسو څنګه راغلی زه خپل نواز بچی د پاره ستاده لور رشتہ غوستو لراغلی تاسو ملک صاحب خپل زوی انسپکټر نواز د پاره زما لور غوستو لراغلی او اسلام خانه کتا ته منظور وینو ٹھیک ده ملک صاحب ٹھیک ده ما ته منظور ده ملک صاحب ما ته منظور ده ٹھیک ده اسلام خانه ها رشتہ خو تاسو غزوی کاروبار سکی زما زوی زما زوی خپل بارګین دی د ګاډو کاروبار کوي تا دې څوکل دا چې تا دې څوکل تا تا مال په کوم کور نه کې نشته وکړه و بچې اډیر شریف خلک دي لاري مون گزاره دي د دې خپل بارګین دی د ګاډو کاروبار کوي و دا چې د ګاډو کاروبار نه کوي هدا انسانانو ته چون کاروبار کوي خو تا دا پته شته هغه یو قاتل دی کندګر دی وزرت دی خو زما وګه دا جی ته داسې کندګر کور نه رښتا هدا کور کې نشي کېده نشي کېده مو دې کتو پلارا زما د پدماشای زور مو دې کتو پلارا زما په جیب کې د پروت دولت زور جوړ شو کنه زما خور د وخت خاندان يم ګور زرخانه تا خور خو بل زما د کور عزت جوړیږي چې زه خو ها حکم کنه زه نه کوم انکار کوم انکار زما د طرف د رشتہ ختم وګړي ما وده کته د خپل بدمعشه زور وده کته د خپل ګندګیره زور اوسم وخت تا توبه ګارشه استغفارشه هغه پروردگار ته په سجده شه چې خدای دې ګندګیره نه خلاص کی ګنستا په دا خور په کور کې بوډه شي خدای او شریف کورنۍ کور به جوړ نه شي او خلاص پلاړه خره شذر تمام کفرت مې مو باسا مې مو باسا کفرت کني تاسو کفر بدرته وېم تاسو کفر بدرته وېم چې نه به خدای مني نه به رسول مني وو شه پلارا وو شه کنا یا پروردگار ته کوم ذات یې زو اخلاق ته خدای تخمه دې زویل امر کراولې خدای تخمه دې زویل امر کراولې خدای رورا تا زما ته خبرې جواب را نکو زه ستا د لور رښتا خپل زوی ملنګل غواړم خوره رښتې په قسمتونو باندې کی خو لږ داسې زما دې لور قسمت ستا زوی ملنګي سره لیکلې ده ځکه ما ته دا رښتا منظور ده
محبت
خان جی دا د ګل خان کاکا لور نرګس تا نرګس د ګل خان کاکا لور نرګس واکی چې کول تا کولاب دی ته دی خو را شو کول پکار دی چې که خو خمی نو ځان لا به غواړم کنه غریشا ځان لا نه مارا هم نن او پتی سات ټیک ته خان جی بس کور پورې ورزم او دا دی ګل خان کاکا کرے ورنم لار په می سي یاد ساتي تا سین کور می ولا وکتا چې کور به په خست کاری خلی شموشي او ما د خپل لور رښتا زه خلی زوی لور کړی دا ام ګل خان کاکا د لور رښته دي د دې خزې زوی لور کړی دا نو ور کړی سي ما ته کدا رښته ام ګل خان کاکا تا نه قربان تا نه زال خپل لور د خان جبر خان زوی خپر خان لور کا مزی بکې مزی اوه مال دولت بندر کی اور سپٹی بندر پسیلی کی فک پاس مکا تدہ چیداد پلالچ کی پلے چپی نڈی شماوڑے دے اور لدہ دولت پلالچ کی پلے لوستا کا گندگی خان لفر کولی شم کاگا پا غیرت و پختو کسی دی شاہ کا غیرت و پختو تا چی غریبی دی پخانے کی بدل شی خلشہ بے غیرتا لعنت چھ دا سے خانے بانے چی مانتا تا بے غیرتے پا بدل کی بلانے کی سرے موزا زمانہ کورا کریوستے پولیس تاوانا کوم موزا خلشہ موچی افارے نے دولت سے یری کی اور نہ تا پولیس تا نہ بچی نہ تو خود پولیس نہ نہیں رہے گی زو گوری نہ پولیس تا دیر گیا رہے گم بیا تا تا خوبا تا دا کنا چی پا دویم دل بے زمانے سمرا پا مشکل سر ہو شو نہ بیا تا لے دا یاری تاویزو کا پلارا تبا دا گولی لور ستائن گور ضرور جوڑو مرشی جی قربان ورک شو گولی توائے جی سباب غفارے سیرا پسر تا کور تا ضرور راضی ویم خودے تو گورا رسول تو گورا چھ ماں مور لے گا آغ ظالم خوخ پی پا قبر کی دی اولا سے دان درون دی چھ توبہ خدایا توبہ چھ دا خبر دا تو بیا بزد آغا کورتا بخ پلتم نن او پدی وقت خودرے گا بچیا داستا زد دی بیا به د ګولی لور ستا ناوې څه جوړوم زه دې پسې به ته نه زه زرخانې لېږم زرخانې پلا دې واخلم جبارخانه پیسه زما کمزوري ده او د پیسې دپاره زه د دنیا هر جایز ناجایز کار کولو ته تیار یم د هغه جنۍ پته راته ته وښایه او ستاد دوی دا کوجن غوتا چې ولورتا سماکار هغه جنه د برکلی او ګل خان کاکا لور دا بلا دی واخلم بلا دی واخلم رورا زه تاسو نو د واده نیټه غوښتل راغلم او وای چې کوم نیټه کیدو که څنګه چې ستا خوخه ده چې کومه نیټه یې کړې ما ته منظوره ده بلا دی واخلم بوڑا
ما خلق د زرخانه په نوم باندې پیژني. دلته سره راغلی دلته دستا لور ته د غفار د کوژدن کوته اچولو د پاره راغلی یم. بلا دې واخلم. خو ما خپل لور دې خدای زوی چپ چپ چې چونونه کې چون دې وکړو نو غوسه مې سر ته خېږي. او چې غوسه مې سر ته وخېږي نو بیا به سر خولې بلا دې واخلم. سمد حسن خا پیری دا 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 خود خپل ځان د پارا خپل اول پکارو. ترجم دایرستا گل زمون پا قسمت کی چرت دے نشت دے کنا دارتا سوی ملنگی در اشتیاوی منرگس سبال زموستا واده دے آغا سنگا اداسی چی زمامور او ستاپلات سبانی نیتا زمد گور دا واده کی خوا ملنگی آغا خلق آغا سارا آغا خلق سنبارول زما کار دے. یا اللہ ترا ملیں گے سر تخیر کے تھوڑ تخیر کے یا اللہ. زرخانی دشمن ستا پرور میں یو کرز پاتے دے او آغا کرز با تانا وسلوم تانا. سا مطلب؟ مطلب دا چا غدا ما بیزتی کری وا او نن با زستا بیزتی کو.
ای تور سره ته په چاتو سترګو مو قتل نو در سترګو په دره پکې او باسه تاتا تاتا نو تا سره ګورم ملنګیا او ستاسو ډیر ډیره مهرباني چې زما عزت بچکو مجي دې کې د مهرباني څخه خبره تو سری زوج بچکول خود هر پختون د پختون ولای نه خره تاسو ورځی جی السلام علیکم آ واو ستام دیزوی سما په مخ کی سمای ګورتا تا غفار د نامی کتما واچولا بس کا خور کا بس کا نن ما ته پتو لګیدا چې سما دا سوی انسان نه د انسانیت په نامه یو تور داغ دی دا سوی نه دا د سوی ګرت په نوم یو کژل دی خو ظالمه محکمه طلب دپاره د غریبانانو وینې وایولې او نن د دولت دپاره د دې خواري غریبي انګور ته د بل چا د کودلکو ته واچولو کم از کم تمره سوچ کوا چې ستا په کور کې پیغله خور ده بس که پلاره بس که کنی والله په بالله چې سیرم دی یوه خبره مې په کولو غوږونو باندې واوره مور له هغه زوی نه دی راوړې چې زما خور ته به په خیرنو سترګو وګوري هغه بنده پیدا شو لالا او ستا د خور عزت دی لاس واچولو تاسو په باندې تاسو زه ټیکم لالا شیر نواز نه زما عزت ته لاس واچولو بس که پرځانه بس که قسم می دی په هغه خدای چې دا شیر نواز نه نه شپه په کور نه په کور باندې په کور باندې دا شپه داجی بچې الله ډیر شکر دی داجی چې نن د دوی زوی ملنګي زما عزت بچ کو شاباسه شه خورکه ستا په وینه باندې او ستا په هغه زوی باندې چا چې د هغه سړي د خور عزت بچ کو چا چې د هغه چنغلي ته د بل چا د کودن ګوته اچولې وه خورکه ګوته اچولې وه چکته او تا دا غیزت تلاس واچو خو ما دا قسم خوړلې ده چې نه نه شپه بستا په کور نه په کور کې راځي په کور کې دا خبره زکه پټه کړی وا تکه چې ما سره ستاده سرغمو او د خرم سر مورې او د خرم سر خو زه خپل خیرات خپل پښتو خپل په دې شوی چې غلا بل تاسو شم پری خوده کور بچي اخ میټر زوره ور دي او مونږ دې غریبان نه مورې غریب خوده کما خو به غیرت نه ما د خیرت ټکه د پښتون نوم سره دا ځل نه کړی شوی
او تر ابده پورې به وي. نرګس زما چنغله ده او ما ته به ودیږي. ملنګیا بچی، ستا د غیرت او پښتو دې جنګ کې خدای مکه زه بې اولاده نه شم. مورې نه، زما ته ایمان دی چې مرګ په نیټه دی. که بیا را داسې بې غیرتو د لاسه مړ شو نو ستا دې زما په سر قسم دي مورې چې ما خاخ نه کې. یا خانجی، وای وای خانجی، ویم وای ویم چرګ به په ډیران کې نه په پلیټ کې ګورې. او ای که ستا چنغلې ته زرخانی کوته نه واچولې که نه، نو قسم په خدای ما دې خوندر وې زه به ووی چې کولی به مې سره د بچو لکه د کډانو قرباني کړو. او ای ستا چنغله به مې ستا ناوې جوړه کړې وه. بس که مرشي، بس که خدای او دې جولې ته وګوره. بس دوزې موره د اسمان به را باندې را وغورځې. زه دې پېژنم چې ته څومره دورځنې. Thank you.
سورت می اللہ جان جان مسلمان ای کے بم شکوی جان جان مسلمان ای کے بم شکوی روٹے میں آدمی کی ورش ہم دے پاس ہوئی چمالا ٹوڑے راوڑی ورش زور پا
پخپل را میدان تشا داسې پدی کوخ مال کم داسې چې ټول شپه بډډې پډډې اوړې هم داس پیر کی بکې چې وای ابی وای ابی وای ابی مړ شو ما وا پر سړی پوزه تور کړې دا وای چې زلوهاره ما سوچو کا حسینه چې زدر میدان ته شم او زما لوم مړې ټونګې سره لکه د بګیلی چرګ په منډه شي او میدان پریدي نران چرې میدان نه پریدي او د نسیم کاکا خبره چې ته چرته هغه چرګه خو نه یې چې نه اګی اچی او نه بانګ وی چپ چپ نه ښکته زه سا هغه ککونی نه یم چې ستا په چغو به رانه وار پار خطا شي او ما ته وګوره چې زور نه لرې که نه نو هسې برید مه تاووه بلا دې واخلم راته ښکارېږي چې اچل دې راغلی دی ځکه خو په کډو وډو باندې سرې اجل په نیټه دی روکې او اجل د چا راغلی تا زه او دا ته واو مخکې به دې راته خپل اته پته وښیې هسې نه چې سبا بیا ستا دا مړ وجود کلي په کلي او کوسه په کوسه ګرځوم چې دا مړی د چا دی دا مړی د چا دی نو بیا واوره ما ټوله دنیا د زرخانې په نوم باندې پېژني بس کا بس کا استاد زمانہ تو شو اورم بدر سارا تل تفصل راغلی خفاریا ولی چن غلی پسی خلی شپی غلطا دفتانا
ستا عظمت ته په دواړه لاسه سلامي کاکا جی، چې تا د خپل او زما د عزت دپاره خپل ځان قربان کا. ملنګیا بچی دا سوشو، بچی دا سوشو، ستا کور آباد دونه مخکې برباد شو، برباد شو بچی. بس مورې بس، چا چې زما کور د آبادې دونه مخکې روان کړی قسم مې دې په روح چې زه په هغې باندې دا دنیا تنګ کړم، دا دنیا. وسلوکه ترورې، وسلوکه خدای به هر څه ټیک کړي. څنګه وسلوکه بچي، زما خو دنیا روانه شوه، انګور مې مړه شوه، هیکې یو سوې نو هغه هم په جیل کې بندیوان شو. نو امیده کېږه مه خورې، نو امیدي کفر دی. هغه پروردګار به ستا مدد ضرور کوي. باقي زما تا سره دا لوز او دا وعده نه خورو کوي چې زه به ستا د زوی ضمانت دپاره ضرور منډه واب خوره کوي، ضرور منډه تړه وم. آشنا، زه خو د مهرې هغه غزیم چې نه مې څوک د سوري لاندې کېناستی شي او نه خپل ځان د نوره بچ کولی شو. ته وګوره کنه یار، مور مې په شته اولاد کې بې اولاده شو. و ملنګه یاره، د چا چې هیڅوک نه وي د هغه الله مالک وي. ملنګه، ته صاحب دفتر ته غوښتې؟ زما خیال دی ملنګه، سوال دې قبول شو او ستا ضمانت له څوک راله. یقین مې نه راځي آشنا چې زما ضمانت له به څوک راغلي. زکی کویم ستا ضمانت وشو. رښتیا رښتیا زما ضمانت وشو. مبارک شاشنا، مبارک شاشنا، مبارک شا. خیر دی وی، رکه خیر دی وی، تا رښتیا ویلو یا چا چی څوک نه نه هغې الله مالکی. لاړم دنه رکه، السلام علیکم. الله دې مالک. دا څه وی دا جی، دا څه وی؟ موږ ته دشمن ملنګي ضمانت شو. او بچی او د ملنګي ضمانت شو. او بیا تاسې سړیو کو چې موږ و تاسو سویل نه شو. اخر څوک دی هغه چا چې زموږ د دشمن ملنګي ضمانت وکړو؟ هغه ضمانت د زهر خان پلار وکړو. د زهر خانی پلار اوس پسه کو دا جی، اوس په زور نه نه سیاست نه کار تو ګورا اوس د له ملنګي زه کومې لوبې کوم. اوس په ملنګي د زرخانی وژنم، د زرخانی. مردن زر، مردن قربان. شکر دی خدایا چې زما بچی خپل کور ته راغو. بچی ته کینا کینا، ته آرام وکه، زه د شکرانې دوه رکعت نفلونه کوم. Thank you.
بندا خدے دے پنا لت نہ لت پتہ وری نو کریم کول واغ چا سرا اغه چا سرا چتے پخ پر دا قربانے گڈو نکڑے روجانا زبستا سودای سان ټول عمر کې مهر نکم چتا سو سما د سوي ضمانتو کو خور کای مال ته خور ویلی او روړه په خويند باندې سانو نه نکي او به ملګری سره تاسو نه دی زمام دو بچو نه کم نه او اوس ته خیره خور کای زستا زوی ملنګینا خپل زوم جوړول وړه سما سوي استاسو زم خرور استاسو غزوی زرخان و خورکه زرخان پوشا او زه پوشا بس صرف تاسو هاو که خورکه ما تا ایسه تراد نشته رورا
ګوره چې انکارونه کې بچي ما دا غي پلار سره جمع کړی دا مورې زدا واده نشم کوله اخر ولې بچي ګوره مورې زدا نه غواړم چې سبا لرته پیغلې ګور په کور کې کونډه ناشته الله دې نکي خدای تعالی دې زما عمرم تعالی درکي داسې خبرې مکو بچي مورې مورې انکارونه کې بچي انکارونه کې ستا په سر د واده سیر لیدل زما ارمان دی ستا دې زما په سر قسمي انکارونه کې بچي انکارونه کې ټیک دا مورې ټیک دا جبار خانه ستاسو د کسانو د مرګ می اوریدل تاسو رو لارم ما چې دوا درته وکم زرخانه مونږ ته دوا مکوه بس مونږ سره یو مرسته وکم څه مطلب مطلب دا دی زرخانه چې مونږ سره یو سودا وکا پوه شوم غپاره خبره کوه یو دشمن وجل دی نوم یې خایه خبی واده دی هغه درته په نښه کول زما کار دی وشوه بلا دې واخلم وشوه دلینا ستا په سر باندې پیسې غستې دا پیسې اوس چې نه چا په سر باندې پیسې واخلم نو بیا دا غش په پکور نه پکوري پکور نو بیا گزار کوا خو تومره یا ساده چې چوندې ده نه پاتې نشم که چوندې پاتې شم نو قسم می دی پر رب وی چې ستا برانه کورم نصیب نشي مړ وجود به دې مارغانو کارغانو ته اچوم دس کوه ودرېږه زرخانه چې په دس ډزو نو کې ځکه چې نن د واده ستا خور سره دی او د ده مرګ سره به ستا خور کونډه شي او غلی شه پلاره غلی شه درته مې تا ته ما مکتوب ویلی وو چې زما خور به د یو خیر مار ږیره نه ورکې او تا بیا هم زما خور ورکړه ورته کړه زما خور اخر ولې ولې کاکا جی کاکا جی ملنګ بچي ملنګ بچي آلي پخپل غیرت او پخپل پختو قسمي دا کندګي دا کندګي دا د ګنا پوچ دا د ګنا پوچ ختم کوچي ختم